بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری عزیز سیفي. یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم د دې امید سره چې تاسو به ښه او خوشحاله به یې. ملګرو، تاسو چې کومه ویډیو په سټارټ کې ولیده، بالکل دغه شانتي ویډیو به موږ څنګه جوړوو. نن زه تاسو ته ښیم په کین ماسټر باندې چې داسې ویډیو به موږ څنګه جوړوو. نو ویډیو پوره وګورئ، او که زما چینل عزیز سیفي ملا تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی نو زما چینل سبسکرایب کړئ. هټلی بټن باندې کلیک کړئ چې د داسې نورو ویډیوګانو خبر تاسو ته په وخت در رسي. ملګرو، راځئ چې شروع کوو چې دغه ویډیو به موږ په څه طریقه باندې جوړوو. نو د دې ویډیو دپاره به موږ خپل کین ماسټر کولاو کړو. د کین ماسټر دپاره چې کومو ملګرو سره چې کین ماسټر نه نو ما په تیره ویډیو کې د هغې دغه تاسو ته درکړی و. اوس به هم زه د دې ویډیو چې تاسو ته به ډسکرپشن کې به تاسو ته د کین ماسټر لینک ورکړم چې تاسو د هغې نه بیا ځان له را ډاونلوډ کولی شئ. ملګرو، د دې ویډیو دپاره موږ د ټول نه اول خپل کین ماسټر کولاو کړو. کین ماسټر کې به ملګرو موږ چې کومه ویډیو موږ د دې دپاره کړي هغه ویډیو به موږ سمپلي د خپل موبایل باندې چې موږ کومه ویډیو کړي هغه ویډیو به موږ راواخلو. ویډیو راخیستو دپاره به ملګرو موږ د 9:16 چې زموږ سره کم دی موږ به دا سلیکټ کړو، ځکه چې موږ په ټیک ټاک باندې ویډیو جوړوو نو موږ به د دې دپاره دا 9:16 چې دی نو موږ به دا سلیکټ کړو. د ټیک ټاک دپاره به موږ دا ویډیو جوړوو. ملګرو، کله چې موږ خپل کین ماسټر کولاو کړو تاسو په میډیا باندې به کلیک کوئ. کله چې تاسو په میډیا باندې کلیک کوئ نو کومه ویډیو چې موږ شوټ کړي کومه ویډیو چې موږ کړي موږ به سمپلي هغه ویډیو راواخلو. هغه ویډیو چې موږ کله راواخلو هغه به موږ په دې طریقه باندې دلته کې ځان سره سلیکټ کړو. دې ځای نه چې موږ کله دا ویډیو راواخلو ملګرو موږ به په دې طریقه باندې ویډیو کړي تاسو لیدی شئ. ملګرو، په دې طریقه باندې موږ دا ویډیو ځان سره اول نه موږ دا ویډیو کړي. په دې ویډیو باندې چې کوم ساوند دی هغه به موږ د دې ځای نه بالکل زیرو کړو. دغه شانتې ملګرو په دې ویډیو کې چې زموږ سره کوم سیواز دی هغه به موږ د دې نه کټ کړو. کټ کولو دپاره ملګرو تاسو سمپلي قنچۍ باندې کلیک کړئ. دلته کې ټریم ټو لیفټ په دې باندې به کلیک کړو. کوم په لاست کې چې زموږ سره کوم سیواز دی هغه به موږ هم د دې نه کټ کو. دغه شانتې په دغه قشته طریقه باندې اوس به ملګرو موږ په دې ویډیو باندې کار شروع کوو. ملګرو، نو تاسو وکاته چې ویډیو موږ په دې طریقه باندې موږ ویډیو کړي هغه ویډیو نه موږ کوم سیوازونه چې موږ په دې طریقه باندې کټ کړو. اوس ملګرو موږ دا ویډیو داسې راولو دې ځای ته کوم ځای نه چې موږ دا کوم تاسو چې هر یو شی د ځمکې نه راچوتوئ هغه ځای پورې به تاسو دا ویډیو راولئ. په دې ځای باندې به دا ویډیو ودروئ. دلته کې به سمپلي تاسو په دې دپاره به موږ یو بیکګراونډ راواخلو. تاسو به سمپلي دلته کې په لیر باندې کلیک کوئ. کله چې تاسو په لیر باندې کلیک کوئ نو تاسو به دلته میډیا باندې به کلیک کوئ. میډیا باندې چې موږ کلیک کوو ملګرو زموږ سره دلته کې ورکړی بیکګراونډ. تاسو به سمپلي دلته بیکګراونډ باندې کلیک کوئ. دې ځای نه موږ ځان سره بلیک بیکګراونډ چې دی هغه به ځان سره راواخلو. موږ بلیک بیکګراونډ راواخیستو. ملګرو، دې بلیک بیکګراونډ دپاره اوس دې دا رنګ به موږ بدلوو. د رنګ بدلولو لپاره دې ځای کې زموږ سره ورکړی دا کلر دا دغه یې ورکړی موږ په دې باندې کلیک کړو. دلته کې به ملګرو زموږ سره چې دی نو دلته به موږ بالکل دا ګرین کلر چې دی دا به پرې فل کړو او ګرین کلر به موږ سلیکټ کړو. ګرین کلر چې کله موږ سلیکټ کړو ملګرو نو دلته کې سمپلي اوکې. اوس زموږ سره دا ګرین کلر شو دا به موږ فل سیز کړو. دې ځای نه موږ سره سیز غټېږي. موږ بالکل فل سکرین کړو. کله چې دا موږ فل سکرین کړو نو د هغې نه بعد به دا موږ په ښکته باندې راولو. داسې بیا ونیسو ښکته بیا راولو. کوم ځای نه چې موږ دا کوم څه شی تاسو چوتوئ هغې سره یو شان ځای باندې به دا دغه شانتې ودروئ. اوس زموږ سره دا په دې ځای باندې ودرېد. د دې نه بعد به دلته کې زموږ سره په ګچ طرف باندې چې دی زموږ سره دلته کې چابۍ دا نشان ورکړی دی. دلته کې به موږ چابۍ په نشان باندې کلیک کړو. یو پیر چې تاسو کله چابۍ په نشان باندې کلیک کوئ بیا به دغه شانتې په دې ځای نه به تاسو د خپله ویډیو داسې لږه مخکې راولئ چې دې لږ غوندې کې دا کوم تاسو شی راچوتوئ چې هغه لږ رابره شي.
هغې نه بعد دلته کې تاسو ملګرو په دې کې د پلس نشان ورکړی، په دې پلس نشان باندې به کلیک کوئ او اوس په دغه شانتې دا لیر چې کوم دی دا بیکګراونډ چې کوم دی نو دا به ونیسئ او لږ به یې باره بیا نور راولئ، دې سره به یې دغه شانتې یو شان کوئ. اوس په ملګرو تاسو بیا لږ غونته کې دا ویډیو راوخوځوئ داسې چې دا لږ ښه وربره شي. هغې نه بعد بیا ملګرو تاسو دلته کې پلس کوم نشان چې دی تاسو بیا په دې باندې کلیک کوئ او کله چې تاسو پلس په نشان باندې کلیک کوئ نو بیا به خپل بیکګراونډ په بره باندې بوځئ، د دې سره به یو شان کوئ او د هغې نه بعد به بیا دا ویډیو لږه غونته کې مخکې راولئ چې دغه نور په بره باندې اوچت شي، دومره به تاسو دا ویډیو راولئ. کله چې تاسو راولئ بیا به دلته کې پلس نشان باندې کلیک کوئ او دغه شانتې به خپل بیکګراونډ په بره باندې بوځئ. اوس به ملګرو تاسو بیا لږ خپله ویډیو نوره داسې راولئ او دغه شانتې بیا تاسو پلس نشان باندې کلیک کوئ او بیکګراونډ به بره بوځئ. کله چې ملګرو دا تاسو په دې طریقه باندې وکئ اوس تاسو دغه چې کوم دی نو هغه تیار شو، بیکګراونډ سیسټم چې کوم تاسو کاوه نو هغه تیار شو. دې ځای نه سمپلي اوکې کوئ او اوس چې تاسو خپله ویډیو کله پلی کوئ نو په داسې شکل باندې به ستاسو ویډیو پلی کېږي، دغه شانتې په دې طریقه باندې به ستاسو ویډیو پلی شي. دلته به ویډیو کې چې زموږ سره کوم سیوا ځای دی، کوم بقایي سیوا ځای چې زموږ سره پاتې شو، دا به تاسو به دا هم د دې نه کټ کوئ. د هغې د کټ کولو لپاره تاسو سمپلي هغه ځای له راشئ کوم ځای پورې تاسو کوم ځای ستاسو سره سیوای، دلته په دې باندې کلیک کوئ، قنچۍ باندې وکلیک کوئ او ټریم ټو رایټ اف پلی هیډ نو په دې باندې وکلیک کوئ او دغه شانتې به هغه سیوا ځای چې کوم وي هغه به د دې نه ختم شي. اوس چې تاسو دا ویډیو کله پلی کوئ نو په دې شکل باندې به ستاسو ویډیو تیاره شي. ملګرو اوس به تاسو د دې نه بعد به تاسو داسې کار وکړئ چې دا کومه ویډیو چې تاسو تیاره کړه نو دا به تاسو له دې ځای نه ایکسپورټ کوئ، یعنې خپلې ګیلري ته به یې ولېږئ. هغې لپاره تاسو دلته کې شیر کوم نشان چې تاسو سره دی په دې باندې به کلیک کوئ او لاندې ستاسو سره ایکسپورټ ورکړی دی، تاسو به سمپلي په ایکسپورټ باندې کلیک کوئ او دغه شانتې به دا ویډیو ستاسو سره ایکسپورټ شي. اوس دا ویډیو زموږ سره جوړه شوه، ویډیو تیاره شوه. اوس به موږ دې ځای نه بیک لاړ شو، بیا به دوباره باندې کین ماسټر چې دی نو هغه خپل کین ماسټر به کولاو کړو. کله چې موږ خپل کین ماسټر کولاو کړو دلته کې بیا به سمپلي په هغه شته طریقه باندې کین ماسټر کولاو کړو. اوس به موږ ملګرو داسې کار وکړو، کومه ویډیو چې تاسو په دې کوم ځای کې دا ویډیو جوړه کړي د دې لپاره یو ضروري خبره دا ده چې په دغه ځای یو تصویر ستاسو سره د سره لکه اوس تاسو په کوم ځای باندې دا ویډیو جوړه کړي، ما په کوم ځای کې دا ویډیو جوړه کړې د هغې تصویر چې دی نو هغه ما ایستلی، زما سره تصویر پروت دی. اگر تاسو به سمپلي د خپل ګیلري نه هغه تصویر چې کوم دی نو هغه به راوالی، لکه دې ویډیو تاسو زما ویډیو ولیده چې ویډیو ما په دې ځای کې جوړه کړې ده نو دې ځای هغه تصویر هم یو تصویر پکې ما هسې ایستلی دی نو هغه تصویر زما سره دی. بالکل په کوم ځای چې تاسو هغه ویډیو جوړه کړې د هغه ځای نه به تاسو یو تصویر اخیستی او تاسو به هغه تصویر راواخلئ. دا به د ټیم ډیوریشن چې کوم دی ټیم چې کوم دی هغه به دغه شانتې لږ سیوا کوئ له ځان سره. اوس به ملګرو دې نه بعد تاسو دلته کې په لیر باندې کلیک کوئ او د لیر کې ستاسو سره په اول نمبر باندې میډیا چې کوم دی نو تاسو په میډیا باندې کلیک کوئ. ملګرو چې کله تاسو په میډیا باندې کلیک کوئ تاسو چې اوس کومه ویډیو جوړه کړه ایکسپورټ هم کړه کومه ویډیو، هغه ویډیو چې تاسو سره ایکسپورټ فولډر کې پرته وي ستاسو موبایل، هغه به تاسو د ایکسپورټ فولډر نه به تاسو سمپلي هغه ویډیو راواخلئ دې ځای ته به یې راوړئ. اوس به دا موږ دې ځای نه دا ویډیو چې دا به موږ فول سکرین کو په دې شکل باندې دغه شانتې موږ دا فول سکرین کو. اوس به دا موږ دې ځای نه اوکې کو او اوس چې کوم دی نو د دې ویډیو لپاره به موږ به داسې لږ دا ویډیو مخکې راوړو دې ځای ته چې کله دا ګرین دغه چې دی سکرین دا به زموږ سره شروع شي. هغې نه بعد به موږ په دغه ویډیو باندې کلیک کو. دلته کې زموږ سره په دې ځای کې ورکړی دی کروما کی، زموږ سره د کروما کی، تاسو په کروما کی باندې کلیک کوئ. کروما کی کې ملګرو دلته کې لاندې زموږ سره دا ځای چې دی نو په دې کې د کی کلر دی، تاسو به د دې ځای نه د دې دا رنګ چې دی نو دا د نور بل رنګ به ختم کوئ او په دې باندې به دغه ګرین کلر کوم چې تاسو د بیکګراونډ کلر دی تاسو به دغه رنګ په دې کې سلیکټ کوئ، اوکې به کوئ او دې ځای نه به سمپلي دا آن کوي، کروما کی به آن کوي. تاسو چې کله دا کروما کی آن کوي تاسو سره کوم بیکګراونډ چې وو هغه کوم ګرین سکرین چې وو نو هغه تاسو سره ختم شو. اوس چې تاسو خپله ویډیو پلی کوئ کله نو په دې کې به هغه ګرین سکرین چې کوم وو هغه به نه وي او دغه شانتې دې شکل ته به ستاسو ویډیو تیاره شي.
دلته کې موږ سره کوم بیک ګراوند پکچر چې موږ راغلی دا به موږ دغه شانتي را کم کو د دې دغه به موږ د ویډیو سره یو شان کو. اوس به ملګرو تاسو داسې کار وکړئ چې دې نه بعد به تاسو دا ویډیو دې ځای ته راولئ کوم ځای نه چې تاسو دغه کوم شی چې تاسو چوتوئ هغه ځای پورې به تاسو دا ویډیو راولئ. په دې ځای باندې به تاسو دا ویډیو دغه شانتي ودروئ او د دې لپاره به تاسو سره اوس یو تصویر به تاسو سره یو ایرایز پی ان جي تصویر دی یو پی ان جي ده هغه به تاسو سره د دې پی ان جي کوم لینک چې دی نو هغه ما په ډسکرپشن کې ورکړی دی تاسو لاندې په ډسکرپشن کې وګورئ ما ورته لیکلي پی ان جي تاسو دغه لینک باندې کلیک کړئ او دا تصویر چې دا پی ان جي چې دی تاسو د هغه ځای نه ځان له را ډاونلوډ کړئ. سیم په تاسو سره بدلته کې هغه پی ان جي چې دا نو هغه تاسو را ډاونلوډ کړئ تاسو سره موبایل کې به هغه پرته تاسو به دا پی ان جي راواخلئ په دې شکل باندې دا پی ان جي ده نو تاسو به دا پی ان جي راواخلئ او سیم په دې کې به دا سکرین هم دغه شانتي لږ راغټ کړئ او په دې توله باندې به دا دغه شانتي توله کوي. کله چې تاسو دغه شانتي ودروئ نو دې ځای کې تاسو سره په دې ځای باندې 3 ډاټس ورکړي دي تاسو سیم په دې 3 ډاټس کلیک کړئ. د 3 ډاټس نه بعد دلته تاسو سره په څلورم نمبر چې دی نو سینډ بیکورډ چې دی نو دا په دې باندې به تاسو کلیک کړئ دغه شانتي ستاسو د پی ان جي چې دی نو هغه به تصویر نه شاته شي پناه به شي ستاسو دا پی ان جي. او اوس چې کله تاسو دا ویډیو پلی کړئ نو ستاسو ویډیو چې دی نو هغه په دې شکل باندې تیاره شي. نو ملګرو د دې ویډیو د تیارولو ډېره اسانه طریقه اوس د دې دپاره زموږ سره په دې پی ان جي کې چې دا کوم سیوا ځای دی کوم دې ځای پورې چې زموږ دغه راشي نو دا زموږ سره د ویډیو سره برابر دی دا کوم سیوا ځای چې دی نو دا به هم موږ د دې پی ان جي نه کټ کړو او اوس چې کله موږ خپله ویډیو پلی کړو نو زموږ ویډیو به په دې شکل باندې بالکل تیاره شي څه کوئ. ملګرو د دې ویډیو د جوړولو ډېره اسانه طریقه ده تاسو به دې ما خو خیر زر جوړه کړه تاسو ته بیسیک طریقه وخوه تاسو چې کله دا ویډیو جوړوئ نو انشاءالله تاسو به ډېره د دې نه په ښه طریقه باندې جوړه کړئ او په ټیک ټاک کې په دې ویډیوګانو باندې په دې قسم ویډیو باندې ډېر زیات لایک راځي او ډېر زیات خلک سړی فالو کوي. دې سره تاسو کوم ساوند ور ارتوئ نو سیمپلی تاسو د دې ځای نه تاسو سره پکې په موبایل کې کوم ساوند دی دې لپاره تاسو هغه ساوند هم دې ته ور ارتولی شئ او بیا تاسو چې کوم ساوند غواړئ هغه ساوند په دې باندې ور ارتولی شئ او په دې طریقه باندې تاسو دا ویډیو تیارولی شئ. ملګرو اوس په سیمپلی تاسو دا ویډیو دې ځای نه سیو کړئ د ځان سره سیو کولو لپاره به تاسو همدغه شانتي په دې کوم دغه چې تاسو سره دی شیر دا بټن چې تاسو سره ده تاسو په دې باندې کلیک کړئ او د دې ځای نه به سیمپلی تاسو دا ایکسپورټ کړئ نو دا ویډیو چې دی نو تاسو سره تیاره شوه او تاسو سره سیو شوه. امید دی ملګرو تاسو په ویډیو باندې پوهه شئ ویډیو به مې خوښه شي که ویډیو مو خوښه شوه نو ویډیو لایک کړئ ما ته کمنټس وکړئ او زما چینل عزیز سیفي د ځان سره سبسکرایب کړئ زما د فیسبوک پیج باندې تاسو ویډیو ګورئ نو زما فیسبوک پیج هم لایک کړئ د ځان سره او ویډیو مخکې شیر کړئ. د بلې داسې ویډیو پورې په لوی الله مو سپارم ما خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان.